په داسې حال کې چې د ناټو ماموریت پای ته رسیدلی او یوازې یو څو زره بهرني عسکر پاتې دي، د ثبات د ټینګولو مسؤلیت د افغان پوځ او پولیسو پر اوږو دی. او دغه پوځي ائتلاف د داسې لارو چارو په لټه کې دی چې له خپلو منابعو نه په اغېزناک ډول استفاده وکړي. کله چې په اوړي کې د جګړې د زیاتېدو تمه کیږي، د ناټو لومړیتوب دا دی چې پر هغو پوستو اتکا کمه کړي چې په ټول افغانستان کې ښارونه او لارې ساتي. د ناټو ویاند بریډ جنرال ویلسن شروفنر وایي چې افغان ځواکونه په پوستو کې ډېر عسکر لري، او هغه زیاتوي یو پخوانی پوځي متل دی چې وایي که د هر ځای دفاع کوي نو داسې د هیڅ ځای دفاع نه کوي. د افغانانو همدا حال دی. داسې معلومیږي چې دغه نظر اوس د منلو په حال کې دی. په تېره اونۍ کې د هلمند په ولایت کې امنیتي ځواکونو ځینې پوستې پرېښودې چې د چارواکو په وینا دوی ته به دا اجازه ورکړي چې د یاغیانو پر مرکزونو د بریدونو لپاره خپل ځواکونه کلک کړي. خو په ټول هیواد کې د تکتیکونو د بدلولو په وړاندې خنډونه موجود دي. د ګرځنده عملیاتو په پرتله د پوستو ساتل ساده کار دی، ځکه چې د هغوی لپاره د لوجستیک او هوایي ملاتړ ته اړتیا وي چې د افغان حکومت لپاره د محدود امکاناتو له امله دا کار ممکن نه دی. د کابل په سویل کې د ملي اردو د مرکز د یو سل او یولسمې فرقې لومړی کانډک د پلازمینې او لوګر ترمنځ د غرنیو لارو د ساتلو لپاره یو لړ پوستې لري. د دې کنډک قومندان محمد ریحا خورم چې د مسحی په ولسوالۍ کې میشتې وایي موږ دلته پوستې لرو چې د طالبانو مخه ونیسو، که موږ نه وو نو د موږ پر ځای به طالبان وي. که څه هم په دغه سیمه کې جګړه سخته نه ده، خو سرتېري وایي چې دوی وخت په وخت د طالبانو تر بریدونو لاندې راځي او د سړک د غاړې له بمونو سره مخ دي. موږ په هره پوسته کې دوه ډلې عسکر لرو، یوه امنیتي ډله او بله د غبرګون ډله ده. امنیتي ډله ګزمه کوي او دوهمه ډله بریدونو ته ځواب وایي، یعنې کله چې هغوی یو راپور ترلاسه کوي نو غبرګون څرګندوي. بل لوري ته یو افغان چارواکی وایي چې یو بمی برید کوونکي پرون د پروان په ولایت کې د پولیسو پر یو قمندان برید وکړ چې له امله یې د نهو ملکیانو په شمول دیالس کسان ووژل شول. موږ شپږ کسان بستر کړي دي او یو کس د څلورو بجو په شاوخوا کې شهید شو. یو اته کلن ماشوم او یو شپېته کلن سړی جدي وضعیت لري. د پروان د امنیت قمندان جنرال زمان مموزه وایي چې د تېرې ورځې پیښه د چارکار په بازار کې د کلینیک خواته وشوه. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.